ये बात आया है दुनिया पर, हम फूल भी है तलवार भी है। ये बात आया है दुनिया पर, हम फूल भी है। पादरे दारू में हम अलिया देवबंद पाकिस्तान देवबंद सानी नमूने असनाब जानशीन अकादर उलमाए देवबंद जनाब हजरत अल्लामा कारी बशीर अहमद हक्कानी से दामत बरकातुल आलिया देर व अदबाना अगीता आरज को मुख्तलिफ मुख्तसर वक्त दस्तुल ख्यालात इजहार फरमाई दागी नबाद व दस्तरबानी की गई या बा हजरत से दुआ की गई दुआ फिर इंशाल्लाह तुलता गुजारिश की इंशाल्लाह इहसास जनाब हजरत अल्लामा نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم دروس شريف اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد معزز علماء كرام علماء کرام و حفاظ کرام دار سنمخ کی زدغا خوش نصیب و طلباء تا حفاظ کرام تا او داغی والدین تا عزیزان تا ساتذو تا مبارکی ورکوم رب ذو جلال فتا سبان دا احسان و کتستا سو بچی ہے دا قرآن عظیم الشان حافظان تاسم دا خیر سرا دا سیالان و سرا سیال شوئی تا اللہ جل جلالہ قدر احسان بند دیر شکر ادا کوئی چی شکر دے چی زمان بچے حافظ قرآن جو شو رب ذو الجلال دے زمان دا طول بچے حافظان دا قرآن مجید جو شو اور اللہ تعالی دے من دا طول دا قرآن عظیم و شان صحیح خادمان جو شو دو دا قرآن شریف دا حفظ و دا نازلی دا درس فسلسلہ کی منگ و تاسو تا دا خیر ریخ چکا قرآن شریف باندے پابندے لگے دیلی دی حافظان شہیدان کلی شوی دی طلباء داغین سرون اپنے کلی شوی دی بتاریخ دی لیکن مسلمانان و بیان دخل قرآن سر آغا ملا و آغا محبت اغی برقرار ساتلی دا دروس میں چکا ملکون آزاد شوی دی فدقی که بدا سوی چی و حافظ قرآن دو او پابندی بولا گیل چی دا حفظ درس دی بند دل تا بسوک درس نکی اگر حافظ قرآن با دا درزی توک دکان ہو با هر دکان بند بلی کلی او تیلی را انشاب خلق و بوی منگا بچو تا درزی توک خواهی ماشون برانو او اگر درزی سر بکین از تو درزی توک دکان دبو تا درزی توک خیلو او یو یو آیت قرآن شریف بے وقت پایات ہو دل پدا سے حالات کی آغا ماشون بحافظ دا قرآن شریف جوش کہ بہر نکمل کی جدا دا حسن آباد مدرسہ دا اوی پا دے بانے پابندیوں لگو دیکھ افغانی تو لبا دیتا دا خارج کی دل تک مدرس افغانی لے دروا سا قسم قسم بانے و تجوڑی ہر سمرا بانے پہ جوڑیش ہر سنگ سخت حالاتی خطاش تمخ کے
محترم عثماني صاحب فرمائل چی دی مقدس کتاب دا حفاظت زمان اللہ تعالی رسل دلی چا پقابندو بانی ختمی گینا دا قرآن عظیم شان حفاظت اللہ تعالی کی او سنگ حفاظتی کی چی دی یو زیر نو سفوری تا زور جو لکو قرآن شریف تی چرت زیر را بلی آرزی کسو زبر کولی وشی سرت زبر را بلی آغا سوک زیر کولی وشی او که سوک ده قرآن شریف زبر مزیر جوڑه او ده زیر نه زبر جوڑه آغا کس بزیر و زبر کی جو قرآن کی زیر کو زبر بنانا چاہے اور جو زبر کو زیر بنانا چاہے وہ خود زیر و زبر ہو جائے گا لیکن قرآن محفوظ رہے گا قرآن عظیم الشان دلہ سے مبارک کتاب ہے کدی طرف ذو الجلال مبارک ہوئی گئی چه خدای او دا مبارک دی تاسو کتلی چې رقم یو ماشوم نسبت به قرآن شریف سره پیدا شي حافظ جوړ شي دا څومره عزت څومره قدري د تراوح په لمونځ کې که هغه شاته ولاړ وي خو چې حافظ صاحب ته یو فتحه ورکړي یو صحیح لفظ ورته واضحه کړي خلک وایي دا فتحه چا ورکړه دا کم یو ماشوم دا کم حافظ صاحب دی مخکې راولي شاته ولاړ وي او خلک یې بیا مخکې راولي چې دا حافظ صاحب پسې نږدې ودرېږه تا ته د خدای جزای خیر درکړي تا زموږ د حافظ صاحب ته فتحه ورکړه دا تپوس څوک نه کوي دا د چا زوی دی دی د کوم قوم سره تعلق ساتي د ده نسل څه دی د ده د پلار پیشه څه ده دا تپوس نه کوي که تپوس کوي چې دا د چا زوی دی ا دې د پاره کې چیرې دا پلان خو ډېر بختور دی د دې ماشوم پلان خو ډېر سعادت مند دی چې خدای ور مزوی حافظ کړی دی دا مبارک کتاب چې خدای ورته مبارک ویلی او دا وړوکی ماشوم دې د لسو کسانو شفاعت کولی شي د لسو کسانو شفاعت کولی شي داسې لس کسان چې هغوی دپاره فیصله شوي چې دا جهنمیان دي او حافظ قرآن وی چه زده دی سفارش کو خودی کی شرط داری چه دی ایمان خواهندن زکر دی غیر مسلم دا پارا سوک شفاعت نیشی کوی اللہ دی مونگا او ساتی دا کفر نو دا بیمانه نو دی خودی او ساتی چه چه خپل ایمان دان لغرق کلی دین و ایمان پریخی نو دا غفی اصلوک شفاعت نیشی کوی پیغمبران کم خدای دا آغا دا شفاعت اجازت نور کرد قرآن شریف کی چی چر تراشی چی سو با سفارش نشی کولی دا آغی معنام دای چی دا کافر دا پارا سو سفارش نشی کولی او دا مومن دا پارم که سفارش کی گی دا اللہ تعالی با ایزن سرکی چی خدای اجازت کی نو شفاعت بکی نو یو حافظ سید دلسو مومنان و گناهدار و شفاعت کولی شی دوسری برکتی کتاب دی چې چا ورسره تعلق جوړ کړو نو د هغه هغه برکت کوم ځای ته ورسېدو چې لس کسان د ده د وجې نه جنت ته الله تعالی بوځي دغه قرآن شریف د دې دغه نسبت دا د الله تعالی زمونږ نصیب کې موضوع عظمت قرآن دی خو زمونږ علما حضرات د هغوی په زړونو کې چې کوم تڑپ دی کم جوش دی او کم اول ولده هغه وایي د موقع نه فایده اغوستل پکار دي دا حاضرین جمه شوي دي خپله مدعا دی ته رسول دي د خپل زړه آواز دی ته رسول پکار دي نو تاسو ته د هغې موضوع په زمن کې نورې ډېرې اهمې خبرې وشوې د صحابو مبارکو د شان متعلق هغوی خپل فکر تاسو ته منتقل کوي چ قرآن شریف مونږ ته چا را رسول قرآن شریف مونږ ته چا په ذریعه را رسېدلی دی د هغه مبارکو شخصیاتو نومونه ادب سره اخیستل پکار دي زمونږ دا کابرینو د مشایخو تعلیم مونږ ته دا دی چې د حضور پاک صلی الله علیه وسلم د بیبیانو مبارکو نوم اخلئ نو ورسره به وایي ام المؤمنین ام المؤمنين خديجة الكبرى رضي الله تعالى عنها
ام المؤمنين